الرحمن الرحیم طه پمانے اللہ پوئیگی ما انزلنا علیک القرآن لتشقا نازل کړی مونږه قرآن پتا باندې دې دپاره چې ته ځان تکلیف کې واچوې یا لتشقا دا چې ستړی شي ته الا تذکرتن مگر نصیحت دے لمن یخشا دپاره د هغه چا چې یریږي تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا نازلېدل دي د طرف د هغه چا نه چې پیدا کړي د ځمکه والسماوات العلا واسمانونه اوچته الرحمن مهربان ذات دے علی العرش استوا پا عرش باندی برابر دے لہو دی اللہ لرا ما غصدی فی السماواتی چی دی پا اسمانونو کی وما فی الارض واغا چی دی پزمکو کی وما بینهما واغا چی پا مزدی کی دی وما تحت سرا واغا چی دی لاندی دخٹنا وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ كَچرتا پزورا کے وینا لرا فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى یقیناً دا اللہ پوئیگی دزر پراز باندے وَأَخْفَى او خپٹ باندے اللہ لا الہ الا نشتے لائق دی عبادت مگر دغا اللہ دے لہو الاسماء الحسنى دی اللہ لدی نمونا خستا